درنه سره په دا ویډیو کې موږ تاسو ته وښیو چې څنګه تاسو کولی شئ خپل یوټیوب چینل ته ویډیو په صحیح طریقه سره اپلوډ کړئ. نو درنه دوستانو، تاسو په مکمله طریقه خلاصه کړې وي، یعنی یوټیوب مو جوړه کړې وي، یا کوم تمنیل کوم څه نور چې مخکې سلی وي، هغه بیسیک شیان مو تاسو ټوله مکمله ورته بشپړ کړې وي. دغه نه وروسته به تاسو غواړي چې هغه ویډیو یوټیوب چینل ته اپلوډ کړئ په سمه طریقه سره. نو راځي دوستانو ویډیو شروع کړو. د دې لپاره لومړی دوستانو، تاسو غواړئ چې ویډیو یوټیوب چینل ته په صحیح طریقه سره اپلوډ کړئ، نو تاسو به دا په کروم براوزر کې اپلوډ کړئ. دوستانو کروم براوزر کې به تاسو هغه اپلوډ کوو. کله چې تاسو خپل کروم براوزر را خلاص کړئ دوستانو، دلته به تاسو ولیکئ یوټیوب .com. دې دوستانو هغه یوټیوب .com ولیکئ. تاسو پر هغه باندې کلیک وکړئ او خلاص کړئ. کوم لومړی څیز چې خلاصیږي تاسو به هغه راولئ دوستانو، دلته ماته راغلی دی مخکې. کله چې تاسو دا درته خلاصو، تاسو راشئ دا ډیسکټاپ سایټ ته واړئ. په دغه ډریس سب سرټیک اپشن باندې کلیک وکړئ. دلته ډیسکټاپ سایټ نشته، په دې ټیک مارلمه باندې کلیک وکړئ. دغه نه وروسته دوستانو، تاسو دلته راشئ، په دا خپل چینل لوګو چې کوم تاسو ته ښکاري، صبر وکړئ دوستانو. دغه دی دوستانو، دا خپل د چینل لوګو باندې کلیک وکړئ. دغه نه وروسته دلته راشئ، یوټیوب سټوډیو باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو پر یوټیوب سټوډیو باندې کلیک وکړئ، هغه یوټیوب سټوډیو به تاسو ته راخلاصي دوستانو. لاندې ته تاسو اوبن پوسټ ما ته راخلاصي. تاسو صبر وکړئ دوستانو. نو کله چې تاسو پر هغه باندې کلیک وکړئ، دغه یوټیوب سټوډیو درته راخلاصي دوستانو. تاسو یو صفحه به تاسو ته راشي. دغه نه وروسته به تاسو راشي پر دغه کوم اپشن چې دي دوستانو، په تاسو لرځي به درته ونیسي. پر دغه باندې به تاسو کلیک وکړئ. باندې کلیک وکړئ. دغه نه وروسته به دا سلیکټ فایلز باندې کلیک وکړئ. دغه نه به وروسته بیا پر دغه فایلز باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو پر دغه فایلز باندې کلیک وکړئ، بیا به وروسته تاسو راشئ. مثال کوم ویډیو چې تاسو جوړه کړې وي، هغه به سلیکټ کړئ. دغه ویډیو نن دوستانو ما جوړه کړې ده، زه به دا ورته سلیکټ کړم. او مخکنی ویډیو دوستانو، دا یوټیوب کورس مخکنی ویډیو هغه کې ما تاسو ته د تمنیل جوړولو طریقه ښودلې وه، نو هغه ویډیو اوس غواړم زه اپلوډ کړم. مکمله طریقه به اوس دلته تاسو ته وښیم دوستانو. دلته اوس مثال د خبرې مو دغه ورته ولیکو، بل ویډیو ستاپ کړو چې بیا وګورو. نو درې درنو دوستانو، هغه لیکنه ما ورته وکړله هاو ټو کریټ تمنیل فور یوټیوب ویډیو، او دغه نه پس مې دا علامه ورکړه او د پښتو لیکنه څنګه ویډیو لپاره تمنیل جوړ کړو، او د پښتو لیکنه مې هم ورته وکړله. دغه نه پس به تاسو راشئ دوستانو دلته ډسکرپشن کې، تاسو د دا ویډیو په اړه نور څه معلومات ورکوي هغه ورکوي، او که هغه نه وي دوستانو دلته به تاسو هشټیګ استعمالوي. هشټیګ د دې لپاره دی چې ستاسو ویډیو هغه وروسته بیا په رینکینګ کې راولي دوستانو. کوم چې د ویډیو څخه لاندې په شنه خط باندې دا ډول خط باندې یو څو یو درې هشټیګ راغلي، دا ډول خط دوستانو، دا ډول خط یې بشین رنګ مخکې د هش علامه یې هغه بیا ستاسو ویډیو رینکینګ کې راولي. دا معنا چې ستاسو ویډیو کوم تقریبا هغه به بل چا ته ښکارېږي دوستانو. او ستاسو ویډیو چې کوم تاسو اپلوډ کړی، هغه ته تاسو پلانسي اپلوډینګ دلته داتې روان دي دوستانو. تاسو هغه لیدلی شئ مکمل ډول روان. اوس موږ هغه هشټیګ استعمال کړو، موږ ویډیو به ستاپ کړو، هشټیګ به ولیکو، به تاسو وښیو. نو دا یې درنو دوستانو، دغه لیکنه ما ډسکرپشن کې ته ولیکله، او دغه هشټیګ دغه دی دوستانو. هشټیګ به د دغه ویډیو اړوند وي. مثال خبرې دغه دی تمنیل مې لیکلی دی، پښتو تمنیل لیکلی دی، مې یوټیوب ویډیو تمنیل لیکلی دی، یوټیوب کورس مې لیکلی دی. نو کله چې تاسو دغه ډسکرپشن برخه بشپړه کړئ، دلته کوم ایپ لینک تاسو اچوئ، کوم ویډیو لینک اچوئ، هغه به او تاسو مکمله اچولی وي. دغه نه بعد به دوستانو تاسو دلته راشئ، او کوم خپل ویډیو چې دغه لپاره به تاسو یو ایمیج سلیکټ کړئ، یعنی کوم هغه تمنیل چې تاسو ورته جوړ کړی وي هغه به ورته سلیکټ کړئ. دا دوستانو دغه تمنیل ما ورته جوړ کړی دی. تمنیل دغه دی چې مخکې له ویډیو څخه عکس چاته استعمالېږي، په هغه عکس کې تاسو خپل معلومات مکمل لیکلي دي.
دا عادت چې دا ویډیوز ما دا یوټیوب تمنیل په باره کې و، نو ما هم دلته ریکارډنګ وکړي چې ویډیو مې اپلوډ کول. نو دوستانو دلته به تاسو څلورم اپشن کې راکړئ سلیکټ، هغه پلی لیست به ورته سلیکټ کړي. مثال خبره زما ویډیو چې ده په یوټیوب چینل باندې ما جوړه کړې ده، او دا پلی لیست چې دي هغه یوټیوب هلته ما ورته جوړ کړې لیکلې دي. د هغه نه پس به تاسو پر شاو مور باندې کلیک وکړئ. دلته به تاسو دوستانو په نن کورس کې ما تاسو ته ښودلې ده چې څنګه تاسو کولی شئ دا هشټیګ چیرې پیدا کړئ او بیا وروسته دلته کافی کړئ. نو هشټیګ چې دی هغه به تاسو پیدا کړي په نن کورس کې تاسو هغه ویډیو لیدلی شئ او دا به دلته استعمالوي. هغه هشټیګ د دې لپاره چې کوم ورور ستاسو ویډیو سرچ کړي، یعنی کومه پوښتنه ده هغه سرچ کړي او تاسو دلته لیکلې وي بیا ستاسو ویډیو مخکې ورته راځي. نو زه به هغه هشټیګ ورکړم د کوم کسانو. نو درنو سره تاسو به هغه هشټیګ مخکې له مخکې استعمال کړي وي، بیا به مازې دوستانو دلته پیسټ کړي. په دې باندې به داسې عکس ونیسي او هغه به دلته پیسټ کړي. داری دوستانو هغه هشټیګ ټوله راغله. نن تاسو لیدلی شئ هاو ټو میک ا تمنیل فور یوټیوب ویډیو، هاو ټو میک تمنیل فور یوټیوب ویډیو د مکمل، هاو ټو میک تمنیل فور یوټیوب، هاو ټو تمنیل میک دا یوټیوب تمنیل میکر د مکمل هغه هشټیګ استعمال شوي دي. ته به راسئ تاسو به لنګویج د ویډیو لنګویج چې دی پښتو د هغې استعمالوی شئ، او د هغه نه پس به دلته تاسو راسئ ریکارډنګ ډیټ ورکوئ. مثال دا ضروري نه ده د ویډیو لوکیشن مه ورکوئ، ځکه چې که چیرې تاسو دغه هشټیګ چې دي دوستانو دلته چې کوم راغلی دی دغه که چیرې تاسو دغه استعمالوئ نو بیا دغه مه ورکوئ، ویډیو لوکیشن مه ورکوئ، ځکه چې دا بیا بیرته ایسته کیږي. نو زه نه غواړم چې ویډیو لوکیشن ورکړم. تاسو لیسنس یعنی ستاسو ویډیو چې دغه هغه ستاسو غواړي چې بل څوک ستاسو سخت کاپي کړي، یعنی بیا خپل یوټیوب چینل کې ورکړي موږ ته وایي چې موس کریټیو کومنټ پر دا باندې کړی دی. یعنې زه غواړم چې بل ژبې هم کاپي کړي او بل ژبې هم استفاده ورته وکړي. او که سټنډرډ یوټیوب لیسنس باندې کلیک وکړي بیا ستاسو ویډیو بل څوک نه شي کاپي کولی، ځکه چې بیا هغه ته کاپي رایټ راځي. اوس ستاسو ویډیو څه باره کې د ما ورته لیکلي ساینس اینډ ټیکنالوجي اړوند ده. دلته تاسو دوستانو مکمله او شارټ ویډیو چې تم کا تاسو کړی تا نوې ده، که دغه د دوستانو تاسو د ټاپ ویډیو ده دغه نوې ده، ما ورته لیا نوې ده. هغه نه پس به دوستانو دغه بخش به د ډیټیل بخش بشپړ شو. اوس به تاسو راشئ پر نیکسټ باندې به کلیک وکړئ. کله چې تاسو پر نیکسټ باندې کلیک وکړئ دلته دوستانو دغه بخش به تاسو بشپړ کړي. اډ ان سکرین دلته به یو سکرین، کله چې ویډیو خلاص شي د ویډیو په پای کې چې کوم څو دوه درې دغه تاسو ته راشي، نو هغه به تاسو ته دغه ویډیو هغه به تاسو دلته ورکړي. دوستانو سال خبرې زه غواړم دغه څلور یوه دغه برخه ورکړم، دغه نه وروسته به یوه دغه ورکړم. دوستانو زه به تاسو ته وښیم دلته به راشي. دوستانو تاسو به کله دلته راشي په یوټیوب باندې به کلیک کړي دغه ورکړي دا به زه ایستکړم. او دلته به یوه دغه درېیمه برخه ورکړم او دلته به بیا ستاسو دورمه برخه ورکړم. دا دی دوستانو هغه ما مکمله ورکړه. ستاسو په سی او اپشن باندې کلیک وکړئ، دغه وخت برخه به تاسو ته بشپړ شي. او دلته بیا دوستانو دغه ګارډ چې دی کله چې تاسو ویډیو ګورئ د یوې خوا نه تاسو ته هغه ګارډ اپشن راشي، هغه تاسو دلته ورکولی شئ. دغه ګارډ تاسو تر پنځو پورې ورکولی شئ. هغه نه پس به تاسو پر دا سی او باندې کلیک وکړئ. وروسته بیا تاسو راشي پر دغه نیکسټ باندې به کلیک وکړئ. کله تاسو په نیکسټ باندې کلیک وکړئ دغه دلته هغه کاپی رایټ ایشو چې ده هغه دلته نو ایشو فاند، یعنې کاپی رایټ نشته ستاسو په ویډیو کې. نو وروسته به تاسو په دا پبلش باندې کلیک وکړئ، ستاسو ویډیو به اپلوډ شي. نو مکمله طریقه مې درته وښودله. هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوې وي. نو درنو دوستانو چینل حتما سره سبسکرایب کړئ او څنګه د بیل آیکن باندې کلیک وکړئ بیا تاسو ته هر ویډیو په وخت ورسیږي. دا دوستانو هغه ویډیو اپلوډ شول اوسې دغه لینک هم تاسو کولی شئ چې کاپي کړئ سوشل میډیا کې ورکولی شئ. نو هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوې وي. دوستانو چینل حتما سره سبسکرایب کړئ.